بريد يكون مستيك شو وس مونږ ویل چې بډې کې 1500 پیرا سي خولې مې بدل پازو واسي دوم رات زادات ته کې تبه خپل خپل کې نه شي دې په ازيان پازو کوي غرض روح نکلنے کے بعد یہ جس میں عنصری بیکاری ماز ہو جاتا ہے اور لوگ کے جو سے سلوس سر دو پر یور تے دولس الزام ہم لگے پورا دولس میں تے ٹیم ہم درو الزام ہم لگے پورا ورود دن ٹولش پورا دا صحابہ خو نش وہ شکر بس تے کن غلطی شوی بس تے وہ شکر نہ مولی سے بس تے بس تے اے بس شو بس تے جواب مکا خیر دے کن بس تے کن یو خبر اگو کن لس تے پری دا کن مولی سے بس تے کن بس تے کن تا ته موږ د لیستو کوچې مفتي صاحب په اړه پیښه دا دي ستا ته بیا وی مفتي صاحب دا یو د نو غولې وي یو سړی د سرکو معاملې سره دې دغه غلطه پیدا اصل دې دې حق راکړي او کنه په دا تقبل کوه دا څه مطلب دی چې څه کوي دا څه سرپرستی سرپرستی